نن یو وار بیا د سنگر د بیتولنې د سوري د لاندې د 14 اگست 2021 په خوشحالۍ کې په غلنۍ پریس کلب کې یو خوندوره مشاعره تابعه شوې ده او ګڼ ملګرو پکې شرکت کړی دی. کوشش کوو چې باقاعده د دې مشاعرې آغاز شروع کړو. د صدر صاحب په اجازت باندې د خلې خبرې پتا نه لګي جانانا، خبرې د غماز در باندې خلګي جانانا. د زړه نه کدي نه وي خیر دی، هسې شان مسکې شه، زما به په زړه خوشي ستا پسې لګي جانانا. دغه شعرونو باندې ډېر قابل قدر محترم اختر جان ناچار صاحب ته خواست چې هغوی موږ سره خپل سوچ فکر شریک کړي او خپل کلام را پیرزو کی. اختر جان ناچار سے ایمانو پاسان پختانہ ظلم سے بلد دی د پخانہ پختانہ یو مشر نصابدار از منگی ملک کے پیدا نشا ای ملک کے پیدا نشا چی پری دی خپل بندون تا پا قلار پختانہ او غرونو بانی خیجی او دا کمرو نغرزیگی غرونو بانی خیجی او دا کمرو نغرزیگی د حمل په کې ګوري ځان له لاره پښتانه په غرونو باندې خیجي او د کمرو نه غورځېږي د حمل په کې ګوري ځان له لاره پښتانه او منمه د ځنګل منظرې نیسي دا رښتیا ده منمه د ځنګل منظرې نیسي دا رښتیا ده یو تا نیولې نه شي بس اغیره پښتانه او چا خپل پښتانه پرېښو ډلې ډلې دي بېلېږي خپل پښتانه پرېښول ڈلی ڈلی دی بی دی دی اللہ دی اتفاق دی انا چار پختان چی یو شو نپرتو نمڑا خوند نکوی رازی چی یو شو نپرتو نمڑا خوند نکوی خپل کی رون شو جنگو نمڑا خوند نکوی او رازی چی یو شو نپرتو نمڑا خوند نکوی خپل کی رون شو جنگو نمڑا خوند نکوی او شیر دی پخپل جوندون باندی چی چاله حس ور نکلی سوک خپل ژوندون باندې چې چاله هیڅ ور نکړي څوک نو پس د مرګ نه خیراتونه مړه خوند نه کوي او شیر دی اے جانانه سترګو له سترګو کې زی ورکړه سم اے جانانه سترګو له سترګو کې زی ورکړه سم د بڼو لاندې نظرونه مړه خوند نه کوي او شیر دی پرون هم را ترقیب د محبت پیغور دې کړي پرون هم را ترقیب د محبت پیغور دې کړي راشه جانانا پیغورونه مړه خوند نه کوي او د خټو جوړ دا کور مې خده چې سکون وي پکې د خټو جوړ دا کور مې خده چې سکون وي پکې دا بي سکونه محلونه مړه خوند نه کوي او چې عمل نه وي په خدای نه پر رسول زاهده چې عمل نه وي په خدای نه پر رسول زاهده ورته دومره نصیحتونه مړه خوند نه کوي. امان الله خان ته په خیر علی و په خپل ټولنه مشاعره کې هر کله راشي په خیر علی. دا زمنګا ضابط خان زاهد صاحب چې تاسو ته خوندور کلام وورید. نورانی کی چر کور د اتفاق کمرس په کرا نه غید نفاق نه نورانی کی چر کور د اتفاق کمرس په کرا نه غید نفاق هر عاشق د خوږ اسلام علی خیدره بچکوی وطن د غم او د فراق. د علی حیدر جوشی صاحب په دغه خوندورو شعرونو باندې افتخار خاری صاحب ته خواست چې موږ سره خپل سوچ فکر شریک کړي. افتخار خاری او یا به یار نه پیدا کیږي اوس سړی چا باندې اعتبار نه پیدا کیږي او لوکیږي دا وطن د لوکېدو خلک یې ډیر دی ساتلو لای خدای سو کیدار نه پیدا کیږي خلک یې ډیر دی ساتلو لای خدای سو کیدار نه پیدا کیږي مهرباني او وخت بیا به ته په خپل خوخه باندې نتلی خو سو کو ستا پوز له موهار نه پیدا کیږي مهرباني او وخت بیا به ته په خپل خوخه باندې نتلی خو سو کو ستا نه پیدا او غریب مو وړې خور مې په هزار غوښتلو زکه غریب مو وړې خور مې په هزار غوښتلو زکه ویل مې ورته ستا د خو په هزار نه پیدا مهرباني غریب مو وړې خور مې په هزار غوښتلو زکه
غریب ما غریب ما وړي خور مې په هزار غوښتون زکه ویل مې ورته ستا د خپو په هزار نه پیدا شي او دا یو غزل به زه شریک کړم چې د ژوند په هر لاره د سختو مقابله د ژوند په هر لاره د سختو مقابله خاوند نو کومه به ترسو مقابله یو چې جنډوي په یو لاره کم قام زی بیا للی چرته نه ده بیا هغو مقابله یو چې جنډوي په یو لاره کم قام زی بیا للی چرته نه ده بیا هغو مقابله را پرېږدي دشمنان چې په میدان باندې معلوم شي چې څنګه کوي دوی د پښتنو مقابله رباني او خبره چې د خپلو شي نو سوچ کې ورته لاړ شم خبره چې د خپلو شي نو سوچ کې ورته لاړ شم مشکله ماته نه ده د پردو مقابله او دنیا ته چې نظر کړم افتخار ډېر خپه شم شروع ده د ایمان او د پیسو مقابله.